افغانستان کرکټ بورډ نن دغه خبری غونډه د څو مواردو په خاطر رابللې. مخکې له دې نه چې موږ غونډه پیل کړو، زه به تاسو ته د نن غونډې ګډونوال مېلمانه چې په غونډه کې به په مختلفو مواردو باندې وغږېږي دوی معرفي کړم. له هغه سره به شروع کړم. حاجي صاحب ولی امین د ظرفیت لوړونې مرکز مشر او همدغه رنګ د غوراوي کمیټې مشاور، تر څنګ یې نظیم جار عبدالرحیمزی صاحب د کورنۍ کرکټ مشر، ورپسې حاجي صاحب احمد شاه سلیمان خیل د غوراوي کمیټې مشر، او ورپسې میر مبارز د غوراوي کمیټې د ملي لوبډلې لپاره د غوراوي کمیټې غړی. په پیل کې حاجي صاحب احمد شاه سلیمان خیل ته بلنه ورکوم چې د غوراوي په تګلاره کې چې کوم نوي تغیرات راغلي، نوي نوښتونه شوي، د هغې تګلارې په اړه تاسو ته خپل معلومات درکړي. سلیمان خیل صاحب: بسم الله الرحمن الرحیم. ټولنه مخکه د رسنیو نه یو جهان مننه تاسې دلته راغلي یاستئ. کرکټ بورډ سلیکشن پالیسی مخکم لرله، نو اوس یو څو نکاسی دي موږ په اضافه کړو. اخوان عبدالان اتلان چې موږ اعلانوو دینه مخکې به زه په باندې لږ خبرې وکړم. په دې باندې باید رسنۍ هم خبره شي او زموږ څومره لوبغاړي چې دي کورنۍ لوبغاړي کرکټ باید دې خبر شي چې په کوم پالیسی اساس باندې به نور مخته دوی کولای شي چې اے ټیم ته نیشنل ټیم ته لار پیدا کړي. د کورنۍ هغه کرکټ هغه لوبغاړي سي په کورنۍ کرکټ کې ښه پرفارمنس کوي، ښه ځلیږي، نو هغه به ایچ پی سي های پرفارمنس سینټر ته معرفي کیږي. های پرفارمنس سینټر کې موږ خارجي کوچز لرو، تر څو هغه کولای شي چې هغه کوچز دوی سره کار وکړي او دوی چې کوم د بیټنګ په برخه کې لا د بالنګ په برخه کې کمزورتیا لري هغه باندې ان شاء الله کار کیږي. او هلته موږ خارجي کوچز تاسو لیدلي موږ سره رام نوید الحسن دا او عمران نذیر دا او زموږ خپل کوچز عمران فرحت دا او دغه سیز موږ سره رئیس مزای مغلطه دا نوروز منګل زموږ سره دا دغه نو بعد چې دی باندې موږ کار وکړو او کوم کمزورتیا سی سی موږ دې کولای شي د نېشنل ټیم کیمپ ته بدای راځي، د ډایرکټ سی کولای شي د موږ نېشنل ټیم ته د معرفي کو. بل خبره چې داسې د سلیکشن کرایټیریا دا موږ په دې کې موږ ډېر داسې کار کړی دا سلیکشن کمیټې اوس داسې نه شي کېدلی چې موږ یو ټیم اناؤنس کوو په کې موږ پنځو اوپنران ورکو، لا شپږ میډل آرډر کې ورکو او لا درې څلور موږ سره آل آؤنډران دي. نو په هغه کې به داسې کېږي چې درې به موږ ټاپ آرډر کې ورکو، دغسې به درې لوبغاړي چې موږ میډل آرډر کې ورکو، دوه به وکټ کیپر یي، دوه بال آؤنډران یي، دوه سپین بالنګ او درې به فاسټ بالران یي. چې دا پنځلس سکواډ ده، دغه نه به کولای شو چې دی کوچ ته موږ دا ورکو له کپتان ته، نو هغه اساس به هغه ټیم سکواډ اعلانوي او خپل میچ کې به لوبوي. دې نه مخکې داسې کېدلو چې ډېر شکایت به راتو چې موږ به لوبغاړ ډېر زیات ورکړو، نو هغه هلته به هغه ته به هم مشکل وو، کوچ ته به مشکل وو، کپتان ته به هم مشکل وو، ولې هغه کې به ډېر زیات لا به دوی سره اوپنران وو، لا به دوی سره په میډل آرډر کې پلیران وو. ان شاء الله اوس موږ داسې پروګرام جوړ کړی داسې ان شاء الله دته به موږ بیلنس لوبغاړي ورکوو، نو هغه نه دی کولای شي دی خپل ځان ته یو ښه ټیم سلیکټ کړي. نو دا خبرې وي نور ټیم چې دا هغه به میر مبارز تاسو ته اعلان کړي. ډېره مننه حاجي صاحب سلیمان خیل. لکه څنګه چې سلیمان خیل صاحب په خپلو خبرو کې ویل، کله چې په کورنۍ کرکټ کې لوبغاړي ځلیږي ښه پرفارمنس کوي هغه بیا ایچ پی سی یا د ظرفیت لوړونې مرکز ته معرفي کیږي. نو په همدې موخه اوس حاجي صاحب ولی امین ته بلنه ورکوم چې هغه د دغه مرکز ظرفیت لوړونې مرکز د فعالیتونو په اړه باندې تاسو ته معلومات درکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو په اجازه، وخت هم ډېر لنډ دی، په لنډه توګه لکه څنګه چې حاجي صاحب احمد شاه ته استه په ښه توګه تشریح کړله چې دا د سلیکشن یو برخه سو دا اینده لپاره چې هغه څوک چې په ډومیسټیک کې هغه لوبغاړي چې په ډومیسټیک کې چې په دې ټول خبر وو چې په ډومیسټیک کې ښه لوبه کوي، ښه پرفارمنس کوي، ښه راځلیږي، هغه به د هغه پرفارمنس یا کارکردګۍ پر بنیاد باندې د های پرفارمنس سینټر یا ایچ پی سی کیمپ ته غوره کیږي. ایچ پی سی په کیمپ کې باندې به موږ د دوی پر فټنس باندې، پر فزیکي جوړښت باندې، د دوی پر بیټنګ، بالنګ، فیلډنګ، د دې پر مینټلی ټفنس باندې، پر دماغي قوت باندې، پر دې ټول شان باندې چې لوبغاړي ضرورت لري پر هغه باندې به د خپل داخلي او خارجي کوچز د لارې
کار کو تاسو شاید یاست چې تیر دوه میاشتو راهیسې موږ په جلال آباد کې لومړی د کیمپ ولګوه د های پرفارمنس سنټر د هغه نه وروسته اوس په دا روژه کې مو دوهم کیمپونه ولګول او چې زه ویلی سم چې یعنې داسې یو حالات موږ پر فټنس باندې په اول کیمپ کې ډېر کار وکړي ډېر فوکس مې و خوشبختانه په دې وتوانېدلو چې د کیمپ په شروع کې اکثره کسانو شپاړسو اوولس یو یو وکړله او د کیمپ په آخر کې داسې کسان هم وه چې نولس وکړه درو کسانو نولس و شپږو څلورو دوه وکړه درو کسانو اتلس نبره وکړه چې نولس په جهاني سطح بیخي یو ریکارډ نولس نولس نیم دا هغه بیخي هغه ټاپ لیول چې هغه څو کم کسان نولس یو یو کې یعنې که رښتیا ووایي سړی دغه شپاړس اوولس ډېره سخت دی خو په دا یو کیمپ میاشت په دوران کې ځوانان دومره فټ سو ماشاءالله چې نولس شاوخوا یو یو وکړه اوولس خو ټوله پاس کړه زموږ معیار وه د هغو نه ټول لوړه وکړه د اوولس درې او پنځه شپږونه نو دا یو ښه خوشحاین خبر دی چې دلته راځي په های پرفارمنس کې پر دې کار کېږي دوی به دلته جوړېږي د دې نه وروسته به بیا دوی د افغان ابدالیانو چې زموږ الف لوبډله اوس موږ د افغان ابدالیانو نوم ورکړی دی د ابدالیانو حصه کېږي که دلته دی په های پرفارمنس سنټر یا د ایچ پی سي په کیمپ کې ښیي فټنس یې ښیي بیټنګ یې ښیي بالینګ یې ښیي فیلډنګ یې ښیي د عمر هغه کوچز اطمینان ورکړي سلیکشن کمیټي ته بیا به د دې ځای دی په الف لوبډله کې افغان ابدالیانو کې اخیستل کېږي او یو ځای کټور کوي خو د خپل پوزیشن مطابق که فاسټ بالر یې فاسټ بالنګ په ځای کې به یې که سپینر یې سپینر په ځای کې که اوپنر یې د دې نه وروسته به بیا که دی ښه پرفارمنس کوي په ملي لوبډلې کیمپ ته به انتخابیږي په هغه صورت کې چې هغه کسر سره چې د ده مقابله ده که د اوپنر دی که فاسټ بالر دی که هغه کمزوری کېږي بیا به ده ته لاره پیدا کېږي نو دغسې به د ملي لوبډلې ته د آینده پالیسي مطابق لاره وي البته په دې کې مهم رول چې اوس موږ ته راکول شوی دی های پرفارمنس سنټر ته ورکول شوی دی هغه ډېر مهم دا دی چې موږ ته به د ډومیسټک ټول پلیران راځي هغه پرفارمران او هغه سره به بیا موږ کار کوو نو زموږ کار ډېر مهم دی خواري به وي زحمت به وي نو موږ کوشش دا دی چې دا کم خپل کوچز لرو کم بین المللي کوچز لرو دوی په هر اخ کې ټرینران د دې سره کار وکړي په آینده کې انشاءالله که چیرې امکانات وو چې داسې کم زموږ د ورلډ کپ بعد د ملي ټیم چې کوم خارجي او داخلي سټاف دی د کوچز دی که ټرینران دي که ډاکټران دي انشاءالله دا به هم کابل ته راغواړو دلته به دغه زموږ د آینده ځوانانو سره د ایچ پی سي په کمپو کې دوی هم خپل تجربې راسره کوي د وخت سره به انشاءالله چې کله یې داسې نور کوچز به د بایر څه د لنډ وخت لپاره راغواړو د پنځلس ورځو دپاره د شلو ورځو دپاره داسې کوچز چې په نړیوال کرکټ کې ډېر غټ نوم ولري او هغه راسي او هغه زموږ د دغه ځوانانو سره خپل تجربې او ښوونې شریک کړي دغه څخه به هم کار اخلو مختلف اړخو کې به انشاءالله د مختلفو تکړه کسانو د تجربو او پوهې څخه کار اخلو سو موږ په های پرفارمنس سنټر کې د خپل لوبغاړي په داسې ښه توګه وروزو چې هغه د افغانستان د ملي ټیم بیک اپ جوړ شي یعنې موږ دلته یو ښه داسې بیک اپ ولرو یا داسې فکر وکړو چې دلته شاته داسې لوبغاړي لرو چې انشاءالله که سبا په ملي ټیم کې ضرورت شي نو له دغه ځای څخه لوبغاړي تیار دي مننه بسم الله الرحمن الرحیم تشکر ازما به خیر باشه چون وخت کم است طوری که آجی صاحب و آجی صاحب ولی امین مکمل وضاحت برتان دادن به خاطر که به کدام اساس یک بازیکن انتخاب میشه و بالا میه ما امی اسکواد تیما را که ما البته پنج مسابقه یک روزه داریم یا ونده داریم امرای سریلانکا الف تیم سریلانکا و یک مسابقه چهار روزه داریم که ما می دو اسکواد امرای شما شریک میکنم با مکمل جزئیات قسمی که آجیس و بیاداور شد ما حال تیما را که انتخاب میکنیم و متوازن تیم در نظر میگیریم اطور نمیکنیم که مثال پنج دانه اوبنر بندازیم که بر ازوهای چانس داده نشه یا مثال دادرهای برشان چانس داده شد و که آدر از اون نیسته و در اوجه نتانه خوب کار کردگی کنه اما تو آل راوندرها و سایر دیگه بازی کنه اول تیم وندی یا مسابقه یک روزه که داریم موره برد شما به خانش میگرم ریاض حسن اوبنر عبدالمالک حسین خیل اوبنر دوم ما و زبید اکبری اوبنر سوم ما که سه بازیکن در تاپ آرڈر است همراه ما که زبید اکبری از اچ پی سی انتخاب شده و عبدالمالک سنتر کانترکت است که نو گرفته ریاض حسن بازیکنی است که همیشه همراه تیم ملی سفر میکنه و در مسابقه یک روزه چون اونجا برش موقع مساعد نمیشه به خاطر که یک اوبنر رحمان الله گربز است و یک اوبنر دیگه امام ابراهیم زدران است که نمیتونه به ازو خاطر ایره در تیم ما برشان چانس مهیا ساختیم تا بتانه نیجا بازی کنن در میدل آردر امرای ما شاید کمال بلال ترین که بازیکن بود که قسم کاجی صاحب یادآور شد از مسابقه لسته
که از این بابات هر بازیکن داخلی ما که خوب کارکردگی میکنن و در اچ پی سی را پیدا میکنن و از جای مستقیم در تیمای مختلف به ضرورتی که ما داریم. البته در تیم بلالترین، اکرام علی خیل ویکت کیپر و هم کپتان تیم، همچنان اساق رحیمی، ننگیال خروتی، فرمان الله صافی کال راوندر است، سیمی آل راوندر، و همچنان قیس احمد کاموال لگ بریکر تیم یا بخش سپینینگ، ضیاءالرحمن اکبر، محمد سلیم صافی فازبالر، عبدالرحمن رحمانی که قبلا شما شاهد بوده که این بازیکنم در تیم ملی انتخاب بود تا در جام جهانی بود، جام جهانی 50 چون اوجا برش موقع مساعد نشد دوباره به تیم آمد که جا بازی کنم، و بلال سمی. این 15 سکواد ما بود از مسابقه یک روزه. البته بازیکنایی که در ظرف ما داریم احتیاطی، رحمان الله زدران، کامل کاکر که بازیکن جوان فازبالر که از کمپ اچ پی سی ما انتخاب کردیم که البته در مسابقه لسته یا مسابقه یک روزه خوب کارکردگی داشت، و عبدالباقی کیام هم خوب بازیکن بودن و توانستند در مسابقه لسته خوب کارکردگی کنند. مسابقه که ما البته یک مسابقه 4 روزه هم همراه تیم الف سریلانکا داریم، ایران براتون خانش میگرم. عبدالمالک حسین خیل، احسان جنت که در مسابقه فرست کلاس توانست که قبلا در تیم میلیون بازی کرده از افغانستان نمایندگی کرده و حال در مسابقه فرست کلاس هم توانست که در 3 بهترین بازیکنها باشه که انتخاب شده. عمران میر که بیش از 400 دوش در مسابقه فرست کلاس کرد و در کمپ اچ پی سی آمد، در مو جایی که مشکل داشت همراهش کوچا یا مربی های مختلف کار کردن و در تیم انتخاب شد. بهیرشاه محبوبه به نامش آشنایی داره که در همیشه همراه ما در مسابقه در سکواد تست می باشه، حال در 4 روز انتخاب شده. رحمان الله زدران که دوم بازیکنی است که توانست در مسابقه 4 روزه در 2 بهترین بیا که این انتخاب شده. اجاز مهری بازیکن دست چپه که در میدل آردر یا در مابین انتخاب شده، کیام در مسابقه فرست کلاس خوب بازی کرده بود و در اچ پی سی که از جده تیم انتخاب شد. اکرام علی خیل ویکت کیپر که هم